کې یا ډیلیټ کې ډیلیټ کولی شي. اوس دا اټیچ نه دي SQL سرور سره. اوس ګوره سیم ثینګ که اوس همدغه فایل دی بل سیسټم ته یوړل، اوس ته وایي چې دا زه SQL سرور سره اټیچ کړم که نه، وایي چې SQL سرور سره یې اټیچ کړم دغه ډیټابیس دی راشي، بیا به څه کوو؟ بیا په ډیټابیسز باندې رائټ کلیک، دا به سره USB کې د سره وي سیده یو پات باندې به پیسټ کړي چې هر ځای کې پیسټ کړي، بیا اټیچ دغه فایل به ورته سلیکټ کړي ایډ accounting.mdf بس د LDF پات دی خپل اخلي LDF او MDF چې په یو ځای باندې پلیس کړي که نه په یو ځای باندې نه نو بیا پات ورته چینج کولی شي. اوکې دا ګوره دلته راغی پاتې خپله واغسته، خو دې سره LDF خامخا په یو پات باندې پروت دي ځکه دا به ډیفالټ نه اخلي. ګوره که ته وایې چې په بل پات باندې دی که نه نو دې ځای نه چینج کړه چې LDF دلته نه دی پروت، دې ځای نه چینج کولی شي چې دا وکېږي نو دغه ډیټابیس به بیا راشي. کلیر ده؟ دا به ډیټیچ کو یا all task detach. Okay, detach data accounting. Sure, اوس په delete yes delete شګه نه چې تر څو پورې detach کړي نه عمر نه delete کیږي. اوس دا په کمانډ باندې کریټ کوو، دا کمانډ باندې چې کوم تاسو خو صحیح ده، خو کوئری انالایزر باندې کوئری وینډو په دې کې کوم ځای نه راځي، ګوره دا نیو کوئری دلته یو ایکان دی، نیو کوئری به کلیک کوو، نیو کوئری create database. دا دې سایت ته چې تاسو ګورئ نو دا ډاینامیک هیلپ دی سیده کنه آپ بکس آنلاین چې کوم آپشن دی په انسټالیشن کې ډیورنګ انسټالیشن کې عادي آپشن دی که فرض هغه نه انسټال کړم دا به نه راځي، چرته کې ستا هیلپ پکار شنو دې ځای کې په خپل راځي. ګوره کریټ ډیټابیس هلته ما کمانډ ولیکل دلته په خپل راغی کریټ ډیټابیس ټرانزیکټ SQL دا کلیک کوه واسه ته فل د کمانډ هیلپ درکې چې دا څه دسم کیږي خو چې آنلاین انټرنیټ سره سیده آفلاین نه آنلاین وداوت انټرنیټ به دا کار نه په کلیک هم کې نو هیلپ تا ډاونلوډ کی. کریټ ډیټابیس دلته به نوم ورته ورکو اکاونټینګ accounting on keyword parenthesis name is equal to accounting comma file name कदा हर सही केस सेंसिटिव नष्टा ठीक है फुल स्पेलिंग में सही is equal to file name मिलता है पाथ और को e backslash accounting dot mdf that's a data file create को comma size यानी initial size दा सुमरा प्रकार ने 5 MB comma MB खपल आखरी size 5 MB work max size is equal to 50 MB sure max size 50 MB और आगे पे विज़िट बांधे उदा दा कमांड तरीका दा फाइल ग्रोथ is equal to growth सुमरा वाड़े कदे ता नीड शनु दा दे 5 MB जान सरा नोर वा शो 50 MB ना मख की निशित ले सर डेटाबेस को जरूरत तो लेगा ना 50 MB से मैक्स साइज पर मोर का हो बे सही होगा ना बेच बस सुमरा होता जरूरत सी टीबी पूरी वजी टेराबाइट पूरी सी तर 100 पूरी दा 16 टेराबाइट नहीं बराबर नहीं बराबर फाइल ग्रोथ ये मतलब पूरा फाइल ग्रोथ वस्ता सरा एट अ टाइम तो सुमरा रिकॉर्ड इंसर्ट के 5 MB रिकॉर्ड देर शेयर टेक्स्ट फाइल जितना 5 MB रवाखली सुमरा की
1000 پیجز نه هو زیات دي at a time دومره ریکارډ خو نه انسرټ کی که فرض کا انسرټ کیم نو بیا 20 ورکا 20 MB ورکا 30 ورکا 1 GB ورکا چیرې که چرته مو ته ضرورت شنو 1 GB دی اخلي صحیح ده خو د هارد ډیسک لیمټ ته هم خپل ته ګوري کته هر یو ریکوایرمنٹ سره 1 GB اضافه کې چې کلم ضرورت شي صحیح ده نو 1 GB کستا هارد ډیسک کې فار ایگزامپل 500 MB دی او ته پکې یو ریکارډ انسرټ کې خو د دې سایز بالکل پورا دی بس تر ضرورت دی چې دا یو ریکارډ سیو کوم نو ډیټابیس کې ریکارډ نه سیو کوم هغه یو ریکارډ هم نه سیو کیږي ولی چې 1 GB سپیس خالی نشته ستا کډک شوی دی اوس تا یو ریکارډ پاتې دی په ډیټابیس کې یو انټری دی پاتې دا ډیټابیس ته مکمل دی او دا هغه یو ریکارډ زه نشته په ډیټابیس کې اوس د سپیس ریکوایرډ شو خو تا سره سپیس په هارد ډیسک کې 1 GB نشته نو دا یو ریکارډ هم نه سیو کوي صحیح ده کنه زګو دا کم اخلو چیرې کلک هارد سپیس می چې دا خپل لوکیټ کیږي on log شو on log name is equal to accounting log file name is equal to e کدی دا بل پاد ورکی بل مو ته ورکول شي صحیح ده خو خطر کدا چې دواړه په یو پاد باندې سیو کی چرته کاپی کې راغی چې بیا دا ته پاد معلومي چرته معلوم accounting log دا یو ډیفرنٹ ورکم کا فرض کا چرته ایکسټنشنز معنا هایډ شوی چې پیج نه مې دوه accounting log.ldf comma maximum size is equal to 25 size ورکم پہلا size is equal to 5 MB دې سره MB لیکم ٹھیک ہے ټیسټ کوو شي کریټ کیږي کنه max size is equal to 25 MB file صحیح شو file growth is equal to 3 MB create database account on keyword name MDF file growth file size maximum size or initial size create incorrect syntax near the keyword on and log on شو log पहले दे on बात की दे गली कली मीदा ठीक गई log first दे on बात की Whereas delta the create database process is allocating 5 MB on disk kata ugura messages ki the create database process is allocating 5 MB 5 MB wale de چې موږ initial size 5 MB ور کړی دی صحیح شو خدا ستا accounting د څه لپاره دی دا یو دی name accounting logical name دی کنه دلته accounting کدی تم کم سایز ور کړی نو دلته بیا 5 MB نه وای دا به 3 MB وای دا دی فایل سایز ور کړی خو دواړو سایز څه دی یو دی سایز 5 MB سایز 5 MB صحیح شو دا ګوره دیم بای ډیفالت MB اغسته دی بل سره هم غاسم MB ور کړی صحیح شو نو ډیفالت MB کې सरकार से डेटाबेस क्रिएट सुबह हम जो हो मतलब मैक्सिमम साइज चेंज कवर है सिला सिंगल सिक्का क्रिएट सो वाला MB साइज चेंज बिल्कुल चेंज کولای شو ولنه صحیح شو growth بیا چینج کولای شي یعنی میکسیمم سایز تا سره چینج شو تو سوی چیرې میکسیمم سایز ما 50 ور کړو صحیح شو وس تا ریکوایرمنٹ زیات شو 100 MB دا سیده چینج کیږي شو دا عام او عام باندې دې مان کې نیم او شان کې دې باندې تاسو کوم یو باندې دا نیم دا یو اور لکه عام مان ته هغه چې نیم او اکاونټینګ فایل دا څه لپاره دا یو ګوره دا یو چې کوم دی فایل نیم نو دا په هارد ډیسک باندې دی نیمي چې چرته سیو کیږي د فایل نوم هم دا دی صحیح شو دا بل کومه خپل
دا فایل اکاونټینګ ډیټا فایل چېرته نه ریفر کوو نو هغه به لاجیکلي په دې ریفر کوو که د دې ځای نه موږ وایو چې اکاونټینګ نو د هغې نه مطلب به زما ایم ډي اف فایل که زه یم چې اکاونټینګ لاګ نو به ایل ډي اف فایل ٹھیک شو دا لاجیکل نیم دی دا فزیکل نیم دی بس لاجیکل نیم چې زه به څه باندې ریفر کوم د اس کیو ایل سرور نه فزیکل نیم چې هارډ ډسک کې په کوم نیم سیو دی ګوره فزیکل نیم به اوس په هارډ ډسک کې د دې ډرایو ای دا ګوره اکاونټینګ ډاټ ایم ډي اف دا د فزیکل نیم دی ولې چې هلته ما ورکړی دی اکاونټینګ ډاټ ایم ډي اف دې بل ته مې ورکړی دی اکاونټینګ لاګ ډاټ ایل ډي اف دا دواړه فایل نو دې سره څه دې کمانډ سره یو ډیټابیس کریټ شو fresh accounting شو ډیټابیس کریټ شو اوس که هر یو ډیټابیس د دې نه غواړو چې یاره موږ یو انفارمیشن د ډیټابیس متعلق وګورو شو نو د هغې لپاره